زمونږ ټاپک نن د ورلد ټي بي ډے په 24 د مارچ باندې لمانځي. نو نن دغه د تقریبا لږ موږ لیټ یو خو براله اویرنس چې پیدا کو. نو نن ټاپک داسې اکیډمیکل به نه وي خو چون اویرنس او ټوبرکلوز کوم طرف ته دنیا کې روان دی په دې باندې سره لږ بحث وکړو. لږ ډېر ټریټمنټ باندې انویسټیګیشن باندې که د چا کوم سوال څومره حده پورې موږ پوهېږو ورباندې. نو tuberculosis can occur anywhere to anyone at any time. عمر استثناء نه دی، میل فیمیل استثناء نه ده، امریکا افغانستان دم استثناء نه ده. هر وخت کې هر چاته کېدلی شي tuberculosis. ځینې ډیزیز دی سپیسیفیکلی یو جنډر پورې دا نو د دې بونډري نشته، نه په ملکونو کې شته دی، نه په عمر کې شته دی، او نه په کې شته دی په ټایمینګ کې. او اټ از ا کیوریبل ډیزیز. ځینې مرضونه دي چې کیور نه لري، علاج نه لري. صحیح ده. نو مریض ته به همدغه وایي چې اټ از ا کیوریبل، مکمل علاج لري، لا علاج مرض نه دی. نو مریض دا دی چې هغه ته به یو هوپ هم ورکوي، 6 میاشتې دوا چې ورباندې خوري او د ورځې 5 غټې غټې ګولۍ، نو هغه ته به لږ انکریج کوي به چې هوپ دا دی چې دا کیوریبل ډیزیز دی. که ودې نه خوړل، اډهیرنس دی نه و، کمپلاینس دی نه و، او ریزسټنټ نو بیا اټ از ا ډیډلی ډیزیز، نو بیا مرګونی مرض دی. او اټ از ا کنټیجس ډیزیز. دا مرض بل څنګه دی؟ پلمونری ټي بي ساری مرض دی. ساری مطلب یو نه بل چاته ځي. نو روټ څه شی دی؟ یوازې د ډراپلیټ وجې نه ځي. صحیح ده. ډراپلیټ یا څوک چې سنیزینګ کوي، کفینګ کوي، ټاکینګ کوي، لافینګ کوي، نو 1.5 متر نه فاصله یې کمه وي. په ټي بي کې دا ده چې دا مایکوبیکټیریم ټوبرکلوسس په ایون ایئر کې فار مینی hours it will stay in the ear. نو پراپر وینټیلیشن پکاري، که نه نو یو د بل نه څنګه کېږي؟ ټرانسمیټ کېږي. نو انتاني دی او ساری مرض دی. د وجود هر یو حصه افیکټ کولی شي up to nail also. صحیح ده. anywhere in the body it can affect. خو ځینې ځایونه داسې دي some parts of the body it will affect more because we inhale the tuberculosis, the bacterium, first it will go to the lungs. نو دا د ټولو نه موست کامن افیکټډ ایره به کوم ځای؟ لنګز به وي. هغه ځای نه وروسته if the immune response is not good it will go and will spread into the body through lymphatic or through blood. نو دا meninges ته ځي، دا intestine ته ځي، دا kidney ته ځي، دا bones ته ځي، anywhere, adrenal gland ته ځي، whatever you name it, it will go anywhere که چېرته immune response ښه نه وي. No, we have two types of tuberculosis. One is active tuberculosis, one is latent tuberculosis. نو یو ښکاره tuberculosis دی active فعاله، او بل tuberculosis کم دی؟ وده پټه. صحیح ده. نو کم یو بخي؟ پټ ښه دی که وده ښه دی؟ ها؟ صحیح ده. نو ډاکټر صاحب ښکاره ښه دی؟ پټ ښه دی که ښکاره ښه دی؟ ښکاره که چېرته ډاکټر صاحب وایي که علاج ونه شو دا ریزسټنټ وي بیا خو دې مړ کوي، او پټ مړ کول نه کوي. پټ هېڅ مړ هغه نه کوي، بس پروت یې درکوي په کلونو کلونو. نه تا ته تاوان درکوي او نه بل چا ته سپریډ کېږي. کله تاوان درکوي چې اکټیو شي. نو صحیح ده. خوبي او بدي دا ده. Symptom depends on the site of the involvement. خو چې موږ پلمونري ټوبرکلوسس به لږ دا ووایو چې دا د پلمونري. نو که مینینجیز وي بالفرض، مینینجایټس دا به څه شی کوي؟ ومیټنګ به کوي، څه شی به کوي؟ بل
هډیک به فیور به انکانشس مریض کیږي کله ارترایټس وي سویلنګ به هلته به فیور وي هلته به ډسټرکشن وي واکینګ ډیفیکلټي وي که انټسټاینلی بیا به شي ابسټرکشن وي وومیټینګ وي پین وي واټ ایور کنه چې کوم دی اډرینل کې اډرینل ګلینډ چې کوم دی کنه به ایډیسن کوي مریض به شاک کی واټ ایور از د سایت اف انوالومنت نو پلو د رازو د موست کامن کف به فیور به نایټ سویټس به فټیګ به لاس اف اپیټایټ به ویټ لاس هیماپټیسس او ډیسنیا موست کامن دغه خو موږ چې پریکټس کې ګورو اکثره فیور سره وي یوزولي فیوري بل ور سره شي کف یا به ډرای انیشلی او یا به پروډکټیوي یا به وذ هیماپسیزي هیماپټیسیزي یا به وداوت هیماپټیسیزي صحیح نو کف به پروډکټیو یا ان پروډکټیو ډیپینډز آن د لنګ پرنکایما فیوري یوزولي نایټ فیوري دوله د شپې ورته تبه کېږي او سویټینګ دا څلور کارډینل ساین چې کوم دي سویټینګ دوله کېږي نو سویټینګ ډرینچینګ سویټ ورته وي ډرینچینګ هغه دی چې مریض به درته وایي چې څه شی ډرینچینګ سویټ چې جمعې کې د کمیس مې لوند شي نو دا عادي خبره نه ده چې کمیس په جمعې کې د چا لمدېږي نو اټ از ابنارمل ساین نو یا به څه شی څو حالته به وي که نه one of this is tuberculosis fatigue به داسې نان سپیسیفیک دی دا خو هر یو ته وي او یوزولي ویټ لاس هم وي یوزولي ویټ لاس وي نو ځینې کې که څوک تاسو همدغسې د ویټ لاس پسې ونښلېږئ چې اویا دی او کم شوی نه ته توبرکلوز دی دا ټولې خبرې کتابي نه وي دا ټولې خبرې به راسره جمع کوئ نو هغې نه بیا یو ډایګنوز جوړوئ هیماپټیسیس مخکې مې هر چاته ضروري نه هیماپټیسیس وي ځینو ته هي ځینو ته نه وي او ډیسنیا که چېرته ډسټرکشن یې کړی there will be dyspnea if there is no destruction there will be no dyspnea general consideration at present 2 billion people have been infected by mycobacterium tuberculosis څومره ډاکټر صاحب 2 میلیارده دا موږ چې ناست یو every third maybe we have infection هر دریم کس ته تقریبا انفیکشن به وي نو دا اټس very common disease نو مطلب دا دی چې دا اکثر اکټیو نه وي او څه شي لیټنټ دا نو دا 1/3 د دنیا چې دا 2 بلین راخصي دا ورلد واید نو امریکای یورپ کې به کېدای شي لسم کس کې بم نه خو که دلته سړی وګوري د دې سکرینینګ وکړي maybe second person will be having latent TB نو it's very common disease صحیح ده کله به فعال کېږي چې کله د immunity suppression مخکې به وي نو around 10 million people چې کوم د ورلد دنیا کې دا نیو کیسز every year کېږي نو سل لکه یا 10 million new active tuberculosis will happen په دې کې 1.5 million patient will die from tuberculosis نو یو نیم لک وی 15 لکه یا یو نیم میلیون مریضان still they will die from the tuberculosis نو دا ډېر غټ ارقام دي که سړی وګوري 15 لکه لږ دي ډاکټر صاحب ډېر زیات دي که نه بیخي ډېر زیات دي د ملکونو 2 کسه مړه شي 100 جنګ په 2 کسو کوي که نه او ټوبرکلوز باندې 15 لکه خلک مړه کېږي هر کال نو د چا غم نشته دی پروا هم نه ولا او بیا خصوصا زمونږ خلک ډېر مړه کېږي دې ملکونو اسیا والا هغو ایډز سره به هغو ډېر مړه کېږي او وداوټ ایډز زمونږ خلک ډېر هغه کېږي متضرره estimated 1 in 4th or 1 in 3rd patient will be having latent tuberculosis. The latent tuberculosis 5 to 15% چې کوم دی دا اکټیو ته هر کال کنورټ کیږي 5 to 15% the latent tuberculosis will convert into active tuberculosis او usually چې کوم infection وشي latent
دیتا یا پرایمری انفیکشن چوي within 2 years دا پیریډ ډېر خطرناک نو it will convert into active tuberculosis. دا ریسټ کوم دی نو بیا کلونه خو دا 50% usually 50% will convert from little into active tuberculosis within first year of the infection. نو مخکې چې ویلي who will get the active tuberculosis نو ځینې risk factor دي چې هغه latent tuberculosis will convert into active tuberculosis. صحیح patient related ځینې د patient related دي ځینې the disease related دي. The patient related, if you will see, children are more prone than younger, and elderly people more prone to infection than the younger. نو زړو او ځوان او کې د ماشومانو کې immunity کمای دو risk factor ده د latent نه active ته. First generation immigrant from higher prevalence countries. نو دا که امریکې ته ځي هلته چاته به ډېر کېږي چې د اسیا نه لاړ شي هلته خلک اوس امریکې ته څومره زموږ افغانان لاړ دي نو اکثره د هغو ټایټ سکرینینګ کوي دې کې لیټن ټوبرکلوسس ډېر زیات دي نو دا هم زموږ د یوه بدبختي وي کار څه ورته وایي. کلوز کنټیکټ اف پیشنټ وذ سمیر پوزیټیو پلمونري ټي وي نو دا چا کې بل چې د چا په کور کې په ماحول کې smear positive tuberculosis وي دوته د latent tuberculosis infection chances زیات دي. صحیح ده کنه نو ټولو نه زیات دی حال کې به چاته وي د حال کې به د ټولو نه کم چاته به ډېر tuberculosis د latent tuberculosis chances زیات دي. دا موږ چې کوم اوس لږ ډېر تعارف هم څه وکړو افغان جاپان نه څوک راغلی تاسو کوم فیل کېل ټي بي کنه یو دا یو زم پلمونري چست سپیشلیست یم زموږ هم ټول همدغه مریضان ګورو نو زما د ده نه یو برتري دا ده چې دا به MDR ډېر ګوري هلته ګورې ته که نه موږ MDR چې شي بس دوی ته به راوله کړو نور ځکه کرنټاین غواړي هغلته به دوی نو د دوی چانسز ډېر زیات دي او د دوی لیټن ټوبرکلوسس به کوم لیټن ټوبرکلوسس وي د دوی به MDR لیټن ټوبرکلوسس وي نو دا د ګناه نه ده دا د مریض نه ده ته راځي نو د ده هغه لیټن به هم MDR وي usually خدای مکه صحیح ده نو we have to لکه ډاکټري ښه پوهېږي چې ټوبرکلوز به راته کېږي MDR بیا هم د 2 روپیو د خاطره یا د خدمت دپاره بس دغسې هغه هم د پیشن ده زمونږ پروفیشن څنګه ډاکټر صاحب ښه پوهېږي دا غریب زه دا پرون انفیکشن ته د هغې باوجود هم بس ډاکټران ظالمان دي کسابان دي داسې وخوړلی هغسې وخوړلی نو ښه پروفیشن دی چې صداقت باندې کار وکړئ. نو بل کلوز کانټیکټ وذ پیشنټ اسمیر پوزیټیو اوور کراوډینګ نو زموږ ځای کې به اوور کراوډینګ افغانستان کې اټس مور نو دا که جومات کې وي وایي نږدې کښېنئ چې تاوده وي سره څنګه وي تاوده وي سره موټر کې چې 3 کسه ځایږي 2 کسه کې نه 15 کسه بیا چې جم کې سره خورېږي بیا نه وي که نه اوور کراوډینګ ودونو کې په مکتبونو کې یو صنف کې 15 کسه کښېنئ دا اوس هم اوور کراوډینګ خیراتونو کې همدغسې په ټول هر ځای کې په محبسونو کې پریزنس کې نو هوټلو کې دا ټولو کې اوور کراوډینګ هوملیس کوم چې دا اوس غریبانان د یو ځای نه بل ځای ته زه IDP جنګونو وجې نه په یو اطاق کې 100 کسه اوسېږي سره these all risk factor for tuberculosis که نه ډاکټر صاحب chest radiograph evidence of self heal TB چا کې مخکې نه TB heal وي هغه ته chances د reactivation هغه ته زیات دي. Primary infection less than 1 year موږ چې ویلې within 2 years 50% will convert into active tuberculosis. Smoking, alcohol all will cause decreased immunity. These people are prone to infection. Associated diseases, immunosuppression, HIV, TNF therapy,
هائی ډوز کارټیکوسټیراید سایټوټاکسیک ډرګ او ټرانسپلانټ مریضان دا ټول صحیح دا ټول چې کوم دی کارټیکوسټیراید باندې سوکي واټ ایور از د ریزن یا روماتایډ ارثرایټس وي یا نور بیماری یا دغسې سارکایډوسیس زموږ لنګ چې کوم کانټینیوسلی موږ پریډنیسالون یوز کوو یا داسې چې ریپیټډ اټیک اف آسما ورته سی پی ډي ورته کېږي سټیراید ورکوي د اډوکو وایي نن سبا هر سړی سټیراید لیکي نو all these people who are taking steroid mean more than 15 milligram per day. If somebody is taking, this is more. Now these people are prone for what? Infection of tuberculosis, malignancy, every malignancy. Type 1 diabetes, whether it is 1 or 2 in both, but type 1 is more than type 2. Chronic renal failure, silicosis به څوک راته وي چې دا ولې به هغه وي prone for infection. یو بل no usually why silicosis silicosis interstitial lung disease occupational څوک چې دا سرکونه جوړوي کاڼي کوي سیمنټ فیکټري کوي د خښتو فیکټري کوي سیلیکا فایبر دا چې انهیل شي دا فیګوسایډ چې کوم دا ډسفنکشنل شي فیګوسایټوسس چې کوم کېږي دا نارمل نه کېږي نو هغه ډیفنس سیستم ریموف شي that is the reason silicosis people are more prone for infection. GIT disease, gastrectomy ورته شوي bypass cancer of the pancreas malabsorption deficiency of vitamin D نوی ریسرچ وی vitamin D deficiency او A these people again prone for infection او recent measles attack all this can decrease immunity. Feature of primary tuberculosis نو موږ وی چې یو primary دی بل secondary دی یو اول ټایپس چې دي یو one is latent one is active اوس موږ دا وی چې one is primary one is secondary نو primary کم دی secondary به کم وي primary latent او secondary active څنګه primary به latent او ډاکټر صاحب وی چې primary به primary وي او چې کله active شي دا secondary شو بل څوک لګنور تشریح کولای شي primary چې first څنګه لکه اول دفعه چې مریض مصاب کیږي د پرایمری ټي بي بیا دوباره چې ری اکټیویټ کیږي سیکنډری صحیح نو پرایمری دا وی چې initially if somebody will get the infection this is primary infection was primary infection could be cured یا مکمل خشي یا به latent شي او یا به همدا progress بشي په اکټیو ته دا پرایمری او کم چې سیکنډری پرایمری انفیکشن درته وشي ټیسټ وکړو یو دواړو لکه شي صحیح ده وګورو نو بل سپوټم نه راځي څه شي کولای شو هغه برانکاسکوپي کوو د برانکاسکوپي نه مخکې یو څه شي کولای شو ورسره چې سپوټم نه راځي شي ورسره سټول کې به څومره پرسنټ پازیټیو راځي کولای شو ګوره سټولم کولای شو څومره به څنګه زم دغه هم کنه سنسټیویټي کمه ده نو 3% سلاین هم د بوک خبرې دي 3% سلاین ورکي سپوټم انډکشن کیږي نیبولایزر باندې صحیح نو دا یو طریقه ده د سپوټم راخستلو او if not then we will do the bronchoscopy لیواچ صحیح ده بل څه کولای شو بل کوم نور څه کولای شو ها اګرا چاته الپیشن کی نه اګرا به چاته کېته لیټنټ والا لیټنټ به کار چاته به نه کېګورا هر چاته ولې کې چې نو شاید سره ای ها لابرا ټاپ پلورو ټیپ ده کنه پلورو ټیپ کې څه کو پلورو ټیپ کې بس څه کو یو خو به whether it is transudative or exudative یو خو به دا کو بل څه کو بل به ایډیا ورته وکړو بل څه کو پروتین خو exudative transudative کې راغله بل
نور دی کې کم خدای وس کلچر د څه شي کلچر پلورل فیوژن ډاکټر صاحب د پلورل فلوید کلچر وکا چې سنسټیویټي ډیره کمه ده صحیح ده 30% will be positive rest will not be positive نور څه سره کولای شو د پلورل لپاره نور څه کولای شو په پلورل کې کنفرمیټری څه شي ده په پلورل کې افیوژن کې how we can confirm this is tuberculosis or not نو خیلی ایډیا ده نور څنګه بخوا خو اگزوډیټو ټرانزوډیټو پریډامیننٹ لیمفوسایټوسس به درته درکړي نور څه کولی شو افیوژن والا مریض سره به څه کوو اگزوډیټو دی وکړو whether this is malignancy or tuberculosis how you will differentiate ADA به ورته وکړي صحیح ده په tuberculosis کې زیاتې پای کې نه بل به شی ورته وکړي still our diagnosis is not confirmed شی به کوډا څه ولته سټي سکین کې به څه شی راته وخی څه براته وخی افیوژن براته وخی خو مونږ ولیدلو اگزوډیټ او ټرانزوډیټ خو سټي سکین نه درته خی څه براته وخی لوکیشن خو بل ایکس رای باندې راته وخی نو موږ پلورل بایپسي کوو څه شی پلورل بایپسي کې به دوه خبرې دي یو یوازې بایپسي د هیسټالوجي هغې کې به څه موږ ته راشي ګرینلوما به راشي صحیح دی او منځ کې به نیکروسیس وي نو ګرینلوما چې نیکروسیس وي موست پروبلی اټ از ټوبرکولوسیس او بل د پلورل بایپسي کلچر هم یو کېږي د خپله د پلورل بایپسي کلچر او خپله پلورل بایپسي هیسټالوجي دا دواړه کنفرمیټري دي نو څنګه کوو د پلورل هغه بایپسي څنګه اخلو ابرام نیډل ورته وایي دغسې وکړو صحیح ده دې سره بایپسي راوالو امې کلچر ته لیږو او امې هیسټالوجي ته لیږو او د هغې نه علاوه نن سبا توروکوسکوپي ده میډیکل توراکوسکوپي نو هغه چې سټیوب دغسې توروکوسکوپ لکه څنګه چې برانکوسکوپ دی هغې کې ریجډ دی سیمي دی یا فلیکسیبل هلته ورځو چې سکیوټي کې ګورو چې کوم ځای کې ناډوینې په پلوره باندې هماغه ځای نه بایپسي راواله امې کلچر ته ولېږه امې فلویډ ته ولېږه امې هیسټالوجي ته ولېږه نو دیټ از مور اکوریټیو توروکوسکوپي ښه No laboratory finding اول چې کوم د definitive diagnosis depend on the recovery of the microbacterial tuberculosis from culture or PCR FB کو سمیر باندې نو چیرته چې ریسورسز نه او په سیمپټومټیک پیشنټ دی او سمیر پوزټیو او ټول کوریلیټ کې ساين سیمپټم this is tuberculosis خو که چیرته نان ټوبرکولوس بیسیلای مایکوبیکټریوم ټوبرکولوسس کې ایسډ فاست بیسیلای چې کوم دي تاته به رپورټ درکړي ډاکټر صاحب چې اف بی هیو بین سین numerous acid fast bacilli have been seen نو دا ټوبرکولوسس دی کنه دی نو دا نه دی دی کې نان ټوبرکولوس بیسیلای مشته صحیح نو دې لپاره به که دغسې ته په دې ماحول کې راغلی جین ایکسپرټ ویل ټیل یو whether this is tuberculosis or non tuberculous bacilli نو جین ایکسپرټ دا جدا کوي سره او به جین ایکسپرټ سره جدا کوي نو اف بی ان سپوټم سمیر شو او فلیکسیبل برانکاسکوپي که چېرته سپوټم نه راځي نو هغه کولی شو دا جین ایکسپرټ کوو او فلوید کلچر کوو نیډل بایپسي اف د پلوره کوو او بایپسي کلچر کوو پلورل فلوید کلچر کوو کلچر اف د پلورل بایپسي مخکې ویلې ډونیسین ډاماینیز کوو انټرفیران ګیما نو دا انټرفیران به په لیټن کې ویو دا مخکې موږ ټول د اکټیو ټوبرکولوسس خبرې کوو ایکس رای کوو ایچ آر سی ټي کوو دس از سپورټیو ښه نه راته
خو سپورټ یې وي دا چې دا ماس چې کوم دی دا سارکایډوسس دی دا مایلایډوسس دی دا ټي بي دی نو دا د خپل کرایټیریا دی چې RCT فایندینګ دا درته most likely it is tuberculosis که calcification شوی به most likely it is healed یعنی previous tuberculosis نو کلو درکوي تا ته CT chest او ایکس ری مخکې ویلي کې فیوژن راته ښیي نیموتورکس راته ښیي هایلر لیمفیډیناپاتي راته ښیي افیوژن راته ښیي پلورل تکنینګ راته ښیي او کیویټیشن درته ښیي دیز آل ویل سپورټیو آف د extrapulmonary tuberculosis. What are the complications of tuberculosis? Tuberculosis complications څه کېدای شي؟ یو خو ډیت کېدای شي کېدای شي که نه؟ کېدای شي که نه؟ نه به شي کېدای شي ډیت د کمپلیکیشن د ټوبرکلوسس دی که نه؟ څوک وایي چې نه دی؟ ډاکټر صاحب نه دی څنګه علاج وړ دی موږ مخکې ویلې it is a curable disease but still 1.5 million people are dying from tuberculosis نو 15 لکه خلک مړ کېږي که نه this is the complication this is one of the complication death نو څوک مړ کېږي MDR او XDR او resistant کیسونه دا ټول مړ کېږي صحیح ده نو death is one of the complication. But what is the other complication? TB meningitis. Pericarditis. Enteritis. Lung abscess. Lung fibrosis. بل څه شي کېدای شي respiratory failure بل څه کېدای شي pleural thickening بل څه کېدای شي مخکې موږ نیموتورکس all these are all complication of pulmonary tuberculosis خو fibrosis is very bad thing fibrosis is a post pulmonary fibrosis ځوان هلکانو جنکۍ به راځي او few meter دو لکه واک نشي کولی this is the very bad complication of post TB fibrosis ورسره کولی څه شي هیڅ هم نشي ورسره کولی هیڅ هم نشي کولی بس چې په چا راغله ما ته به خدای پاک ځان ته نصیحت ونو څنګه هم پروتکشن وکړو استاد نو څنګه یې کېته ما ته ورته ووایه ته یې څنګه کې جومات کې څنګه کې مخکې مونږ وویلې او بازار ته چې ځې دا څلور کسه چې کېنئ دې کې څنګه کې جمعې کې څنګه کې ودونو کې څنګه کې کور کې څنګه کې ته جومات کې خو ماسک نشه ورسره هر وخت موټر کې څوک ماسکونه اغوندي نو ګران کار دی دلته چې الله تعالی بچ نه کړي مشکل کار دی pulmonary massive hemoptysis دی hemoptysis is one of the complication بار به راځي الته destruction د الویلای شوي نیکروسس شوي او هغه artery erosion وي پیشنټ به tuberculosis نه وي خو hemoptysis is one of the complication بیا به ورته څنګه کوو دې ته چې نه ودرېږي بیا به څه کوو بیا به سرجري کوو کوم لوب چې کوم ده لوبیکټومي سیګمنټیکټومي وټ ایور از انوالو چې بار مریض ته کېږي hemoptysis بیا به ټریټمنټ از سرجیکل او که انفیکشن وجې نه ورته کېږي ټریټمنټ از انټیبایوټیک کال پلمونیل another complication صحیح ده فایبروسس وشي رایټ هارت ډایلیټ شي کال پلمونیل ورته وشي لګ سویلنګ ورته وشي فایبروسس ورته وشي پلمونری ارټیریل پریشر زیات شي فایبروسس ورته وشي امفایزیما ورته وشي اټیپیکل مایکوبیکټیریل انفیکشن ورته وشي اسپرجلوما another کیویټي جوړه شي آی کې بس فنګس لاړ شي هلته کرارې پروت وي نو سپرجلوسس وجې نه څه کېږي هیماپټیسس ورته کېږي به انویزیو نان انویزیو calcification ورته وشي obstructive airway tracheal stenosis bronchial stenosis these are the complication of tuberculosis bronchiectasis ورته وشي fistula ورته وشي نو کدا وشلو بالفرض کنه دا fistula جوړه شوله
نو بیا دې به د فیشولا به ریپیر څنګه کوو برانکو کومه فیشولا ده برانکو پلیورل فیشولا نو دا جراحي باندې 50,000 روپۍ سرجن ته به ورکې څنګه تقریبا دومره به درنه اخلي فیشولا که دا څه که جوړم کی نان پلمونری کې امفایما نیسیسیټانس دا څه شي امفایما نیسیسیټانس دا څه شي دا چې کله پلوره کې پس جوړ شي د ټوبرکولس نه او هغه د چستوال نه بار راوځي لکه پس جوړ کی اپسس بار ته راوځي نو د امفایما نیسیسیټان ورته وي نو this is the complication of tuberculosis laryngitis enteritis endorectal disease myelidosis او polyarthritis یا pons یا reactive arthritis ورته وي prevention of TB awareness no the مخکې چې how we can prevent the TB first awareness صحیح ده او prevention mask واچا یو څه وکړه بل early detection د معاشرې په لحاظ چې کوم لکه مونږ کې بالفرض کې د چا ټي بي چې ارلی ډیټیکشن یې وکړو چې نور چاته سپریډ نشي او چې ارلی ډیټیکشن نشي بیا به څه کوو بیا آیسولیشن د هغې نور څه بیا څه کوو ټریټمنټ دا به ډیلی کوو نه نو ارلی ټریټمنټ ارلی ډیټیکشن اویرنس all will prevent tuberculosis spread generally speaking treatment wise no active tuberculosis treatment mang 6 month hai smear positive smear negative once you diagnose this is pulmonary TB sahi no blindly empirical treatment you come there the culture based na 2 months intensive treatment de 4 drugs او be rest 4 months شي continuation فیزي څوک 2 ډرګ ور کوي څوک 3 ډرګ ور کوي صحیح نو دا د اکټیو ټوبرکولوسس د پلمونري کدا پلورالي فیوژن کدا لیمفیډینایټس او کدا سمیر نیگیټیو یا پوزټیو یوزوالي ټریټمنټ is 6 months ک میننجلی ک ارثرایټس یوزوالي 9 to 12 months treatment دی enteritis 9 months plus minus the duration دغه MDR treatment څومره دی ډاکټر صاحب from 9 to 18 months the XDR 9 to 18 months نوی ګایډلاین اوس راغلی دی نوی صحیح دا به ټول به زبې مګورم شریکه موس MDR 6 month هم راغلو اوس MDR 6 month هم راغلی استیار ورته وایي وو آی کې فلوروکینولون ورکوي نوی ډرګز دي ایون لینزولیډم ورکوي نوی دی کال چې دا کوم ګایډلاینز راغلي نو MDR ایون اپ ټو 6 months بیفور موږ چې کله ټرینیز وو نو 18 months د MDR ټریټمنټ وو او و ډرګز اته ډرګز 18 months د پاره څومره څوک اخیستلی شي No, this was the treatment of active tuberculosis. Was latent tuberculosis. How we will diagnose latent tuberculosis? دا پټ مونږ چې وی چې 2 میلیارډ خلک اخته کړي دي in any time it can become activated. نو دا غي diagnose به څه شي څوک به کلوز کانټیکټ چا سره چې څوک په کانټیکټ کې وي هغه کسان به سکرینینګ وکړي دا سکرینینګ ده latent tuberculosis clinically radiologically it is silent نه به تاسو په ریډیولوژي څخه کاری او نه تاسو کلینیکلی نه د مریض ته به هیڅ نه او نه تاسو په ایکس ری کې ښکاری it is clinically radiologically silent صحیح ده پټي نو ځنې مریضان we have to treat this patient to prevent active tuberculosis چې دا اکټیو تلار نشي نو سکرینینګ به کوو د ټول د پاره نه ځنې کیټګریز مخکې مونږ چې ریسک فیکټر که څوک ډایبیټیک وي باید سکرین شي که څوک ایمیونو کمپرومایز وي باید سکرین شي که څوک میلیګننسي وي ټریټ شي که څوک سټیراید باندې نور ایمیونو سپریسنټ ډرګز اخلي کلوز کانټیکټ وي HIV all these people should have to be screened صحیح ده سکرینینګ به کوو د څه شي باندې به کوو
دو سیمټم نشته ګوره صحیح ده نه سپوټم شته نه سیمټم شته نه ریډیالوژي باندې نارمل دي او سیمټومټیک هم نه دي خو موږ غواړو دا we have to detect these 2 billion people, not 2 billion. Out of this, those who have risk factor to go into the active tuberculosis. یو موږ ورته څه کوو یو اګرا او بل څه یو مانټو یا پی پی ډي پروتین ډیرایویټیو پروتین یا مانټاکس ورته وي څوک مانټو ورته وي څوک پی پی ډي ورته وي دې کې بیسیک هم د اګرا ده اګرا د خپل کټ اف پوینټ دی if this patient having close contact, this patient is immunocompromised and the agra is positive, treat this patient is a latent tuberculosis. دا د علاج کې به علاج زګو کې چې دا اکټو تلار نشي اوس که اکټو تلار شي موږ کمپلیکیشن ټول ویلې فایبروسس او نیموتورکس او اندوبرانکیال سټینوسس او ټریکل سټینوسس او ایون اپ ټو ډیث نو these people should be screened in these for latent tuberculosis خاص categories نو اګرا یو دا بل مانټو دی صحیح مانټو کې به ریسټریکشن زیات دي هغه ګوري چې ځنې ایمونو کمپرومایز مریضان چې د هغو موږ چې مانټو ریډینګ کوو د هغه د اګرا خوبي څه شی ده یو خو ان د سپاټ کېږي مریض نه راشي فریاب نه ورته وکړو وظیبه بل چې مانټو ټیسټ کوم دی هغه به څومره ساتي 2 نه 3 ورځې پورې په کابل کې ګرځي چې ریډینګ وکړو به ان ډیوریشن چې هغه پوزټیو دی که نیګیټیو دی هغې کې به 3 کټګرۍ دي څوک چې ایمونو کمپرومایز وي د هغه لیس دین 5 وي اکثره ملیمیټر اف مرکري ډیوریشن څوک چې باید 10 وي خو که چېرته نو ریسک فیکټر ونه لري ایمونو کمپرومایز نه وي ډرګز نه اخلي مور دین 15 ملیمیټر چې کم د دې ډیوریشن دی دیس از پوزټیو واټ ایور از د کنډیشن نو دا سترانګ پوزټیو دی نو this patient should be treated as a latent tuberculosis اګرا یوازې بدی څه شی ده قیمت ټیسټ دی قیمت زیات دی ادروایز دا بیا نو په ایمونیټي باندې ډېر زیات اثر نه کوي اګرا نو که څوک دغسې کنډیشن کې د چا فیملی سټیراید باندې نور ایمونو کمپرومایز دی should do the اګرا to treat the latent tuberculosis the latent tuberculosis treatment څومره دی many options are there یو دا دی چې یوازې آیسونازیډ ورکوو یوازې څومره یو کاله پورې د 9 میاشتو نه یو کال پورې سنگل ډوز 300 ملي ګرام ورکوو سنگل ډوز یا او in within 1 year or within 12 months 270 doses به د آیسونازیډ اخلي څومره 270 نو هماغه که حساب کې بیا 9 months شو نو یو کال کې به 280 ډوزه د آیسونازیډ اخلي یا که چېرته وی چې نه لږ اګریسیو کوو نو بیا ریفامپیسین سره شروع کړه او آیسونازیډ دواړه دا دواړه به د 3 میاشتو لپاره بیا ورکړه دا دواړه 3 میاشتو لپاره ورکړه this is the treatment of latent tuberculosis اوس XDR دپاره MDR latent tuberculosis هغه هم د ګرانې خبرې دي کوم ټریټمنټ چې د MDR دی هماغه ټریټمنټ ده هغه د ځکه MDR کې موږ ویل چې ریفامپیسین آیسونازیډ آوټ نو هغه د لیټنټ ټوبرکلوز هم هغې کې آوټ دي نو هغه هم بیا کلچر کې نو د لیټنټ دپاره دیز ور سمثینګ اباوټ د ټوبرکلوسس اوس کو چا سره کوم سوال وي چې کوېشن انسر سر زه یو و د خیره مونږ یو ملګری دی ډینټسټ دی دې دلته هغه تللی اوس امریکا کې صحیح ده دلته چې کوم اګرا کړی و دلته لیکلي و چې دا نیګیټیو دی صحیح ده هلته چې لاړو بیا سکرینینګ ټسټونه وکړل دلته و چې پازیټیو دی صحیح ده خو دا لیټنټ و صحیح ده انفیکشن و ټي بي ډیزیز اوس بیا دلته ویلي چې ته به دوایي اخلې خو دا به ټي بي ډاټس وي یعنې مونږ به یې ګورو مونږ به مخکې به ته ګولۍ خورې صحیح ده یعنې بیا دا یې افغانستان ته راتلو بیا وایي وی چې ته چې بېرته راشې اوس یې نه ته شروع کوو بیا به هغې وخت کې بیا ته شروع صحیح ده ډاکټر صاحب ګوره څو خبرې وکړې یو اګره دلته کړې د دې ځای لابراتوار به بیکاره و صحیح ده ډیټیک کړی نه دی بل دته یې ځکه وکړو چې دا نوي مهاجر چې ځي ټولو ته یې کوي دا ټول لیټنټ ټوبرکولوس دي نو دو منیټر کوي دا سپریډ کېږي که دا لیټنټ ټوبرکولوس ایکټیو شي او دا MDR وي
نو به ټول اخر به سره لړي د ایچ آی وی پیشنټ هم زیات نو هلته ایچ آی وي هم زیات دی کې نورم چانس شراب هم پکې زیات دي د نورم اکټیویشن چانسز زیات دي نو دغسې لیټن ټوبرکلوسز لکه ورته ویلي چې اټس ناټ ایمرجنسي نه ده لیټن دی په کلونو پروت دي بیرته راشه چې انډر ابزرویشن ستا وکړو خدای ناخسته ام ډي آر نه وي که ام ډي آر هم نه وي هغو اني پیشنټ چې کوم د امریکې کې هر ټوبرکلوس پیشنټ تقریبا هغو انډر ډاټ کوي د ډاکټر سپرویژن لاندې او هر یو کلچر کوي دا نه چې بس موږ سره کلچر شته که نشته دی نو هغه ته یې ویلي چې بس ته راشه د هغې نه وروسته به ټریټمنټ داخلي ټریټمنټ همدغه د امریکې د ده یو ټریټمنټ دی 70 ډوزز د آیسونازیډ داخلي که دواړه کې ریفمپسین به کوي او که چېرته کلچر بیس باندې چېرته ام ډي آر وشي نو هغه به بیا بل شی کوي د لیټنټ ټوبرکلوز په فعالولو کې خو بي سي جي واکسین کوم رول نه لري اوسه په څه کې د لیټنټ ټوبرکلوز په فعالولو کې اکټیو کېدو کې خو د بي سي جي نه یو پروټیکشن ورکوي موږ خو چې بي سي جي کول د چا دپاره ده prevention دی د ماشومانو کې بي سي جي از ا ویکسین اٹ ویل پریوینټ د انفیکشن ویدر اټس ایکټیو اور خو د مانټو انټرپریټیشن کې ټیسټ چې کوو انټرپریټیشن کې لږ ګډوډ کوي هغه نور بي سي جي از ا پروټیکټیو بي سي جي ماشومان ته ټو پریوینټ ایکټیو اور لیټنټ دواړو کې نو بي سي جي واکسین ورته کوو د پریګننټ مادر کې پلاسنټا نه تیریدل څنګه دي څه شی د ټوبرکلوزس تیریږي که نه مټرنل ټوبرکلوسس شته I don't know. مطلب ډاکټر صاحب کنجنیټل ټوبرکلوسس دا کنجنیټل ټوبرکلوسس دی کیږي که نه کیږي I don't know. دا بس اطفال والا وی سره یو مریض مثلا ټي بي تشخیص شي ټي بي دوا ورته شروع شي نو دی تر څو وخته به یعنې د پریونټیشن کې چې نور څوک ترې ونیسي نو ډاکټر صاحب دا بل ښه سوال وکړو ایکچولی وین وی سټارټ ټریټمنټ ټوډے نو هره میاشت په امریکې کې دا نور دینو کې ایوری منت دته به سمیر اف بي کوي او دته به کلچر کوي 2 میاشتې وروسته زمونږ په دې کې د ټي بي پروګرام کې 2 میاشتې وروسته موږ دته اف بي سمیر کوو کلچر نه کوي دلته که مثبت و یوه میاشت نور هم دوا ورته غځوو 3 میاشتې به شي که 3 میاشتې درېیمه میاشت بیا اف بي سمیر پوزیټیو راغلو دیس از ریزسټنټ کیس بیا به ټریټمنټ چینج کوي ورته بیا به انجکټیبل ورته شروع کې که چېرته 2 منث نه وروسته اف بي سمیر نیګیټیو راغلو کلچر نه نو تداوي شروع کړم دغسې څومره میاشتې 6 میاشتې لاسټلی اخره میاشت کې بیا به ورته سمیر اف بي کوي که نیګیټیو ډیکلیر به کوي چې سمیر از نیګیټیو پیشنټ از کیورډ او که چېرته منځ کې د 2 نه وروسته بیا مثبت راځي دیس از ریزسټډ ویدر اټ ام ډي آر ایکس ډي آر بیا به کلچر کې او بیا د کلچر به څومره وخت کې کله چې د ام ډي آر ایکس ډي آر کې کلچر به کې هغه به په اف بي نه کېږي کلچر به کې ځکه ام ډي آر خو د کلچر بیس دی نو چې کله کلچر نیګیټیو شي د هغې نه وروسته بیا 3 to 4 months اکارډینګ ټو پروټوکول ټریټمنټ به کې او که پوزیټیو وي یو هاو ټو گو نو بیا به یا به ایکس ډي آر کېږي به یا به اخر به ډیت به هغې د ده به علاج سر دلته په مېسي کې دلته څه ډاټا شته لکه ټي بي هو لکه سکروفولا ده پارټس ډیزیز ده یا نور هغه هورمون ټي بي دی څه percentage شته چې څومره فیصدي I'm not aware of any recently data which is being collected by the FMIC نو زه ډېر معلومات نه لرم سر دا مریض که په کورنۍ کې هغو ته تداوي شروع کړي دا فامیل به تر څو وخت له ده نه یعنې چې هغه پریونټیشن کوي چې ښه ډاکټر صاحب دا وایي چې کله به موږ ځان ساتو نو usually if the patient is extrapulmonary لکه pleural cavity کې د دې فیوژن this is not transmittable دا ساری نه دی افیوژن والا مریض بل چاته نه ځي ځکه دا په ایر بوران دی ټوخلې باندې ځي نو هغه خو فلویډ وي که چېرته سمیر پوزیټیو وي نیګیټیو تا ډایګنوز کړو سمیر نیګیټیو نو سټل اټ از ناټ ټرانسمیټیبل سمیر نیګیټیو دی پوزیټیو نه دی نو بیا هم د ده سره به هغه د کرنټین حساب سره به هېڅ هم نه کوي ځکه دا سمیر نیګیټیو دی دا تا ته نه ټرانسمیټ کېږي څوک ټرانسمیټ کولی شي چې سمیر پوزیټیو راشي بي تا بلغم راخسته یې کې ایسډ فاس بیسیلای دا چې کله ټوخیږي بل ته انتقالوي نو کله چې ټریټمنټ موږ یوزول چې کله موږ ټریټمنټ شروع کوو within 1 month it will convert to smear negative
یو میاشت کې اکثره 3 هفتو نه یو میاشت پورې دا نیگیټیو کیږي هغه نه وسته کور والا ته ترانسمیټ کول نه شي خو ځکه موږ دغه وی چې یو میاشت وروسته د دې کول پکار دي تر هغه پورې چې سمیر پوزټیو وي ځان بساتي تر هغه پورې چې سمیر پوزټیو وي یو هاو ټو اوایډ د وینټیلیټډ روم یا ځان ته یا څه شي چرڅ شي نو داسې دي هر پیشنټ ته پالمونري پروسس کیږي نو ډاکټر صاحب بل سوال وکړو اریو ته بکیږي اریو ته نه کیږي اریو ته نه کیږي څه دې هغه داسې یو مریض وي کنه مثلا مخکې تیر کړی وي ټي بي او منظم یا غیر منظم ډول باندې دوا اخیستې مثلا یو نفر د 10 کاله مخکې دوا اخیستې کنه هغه ته معلومات هم نه چې دی منظم اخیستې که غیر منظم نو دې مریضانو کې استاد کلیټنډ وي یا مکمل کیور سوی وي کنه په دې کې ایف هم نیگیټیو راځي مثلا کلچر هم نیگیټیو راځي دا آیګرا په دواړو کې پوزټیو راځي په کوم کې یا مکمل کیور سوی وي کنه یا ایکسپوز سوی بیا کیور مکمل شوی صحیح ده مثلا لیټنټ وي په دواړو حالت رادیولوژیک حالت هم نور کې ایف هم نیگیټیو وي کلچر هم نیگیټیو وي مګر آیګرا په دواړو کې پوزټیو صحیح او بل لیټنټ تداوی ته مثلا ضرورت لري او د هغه کیور نه لري کنه دوی ترمن څنګه فرق وکړو چې تداوی شروع کو چاته ورنه د ایګرا پوزټیو او د ایګرا تر کړه وی ایګرا اوس پوزټیو اوس موږ نه پیږي دا کیور سوی دا مکمل کیور سوی دا کدا لیټنټ سوی نو یو خو موږ مخکې ویل چې لیټن ایوری لیټن ټوبرکلوسس شود ناٹ بی ټریټډ everyone risk factor به معلومي risk factor چاته یې څوک میډیسن یوز کوي سټیراید یوز کوي ایمیونو کمپرومایز ملیګننسي otherwise دا 2 billion people nobody can screen it دا څوک نشي کولای دا ټول ځکه چې هغه څوک به سکرین کې خاص کسان به سکرین کې چې څوک risk factor مونږ وی ډیزیز او یا هغه نو دې کې چې اګرا ډاکټر صاحب چې کدا چیرته د مخ کې نه ټي بي تیر کړی مخ کې نه نو زه خو هم چې لاجیکلی یو هاف ټو ویټ ورته وکړه او کوي ډاکټر صاحب نو د 3 میاشتو لپاره ریفمپیسین هغه ورکړه کنه به وګوره زه خو هم ټریټمنټ از د بیسټ not to treat it ځکه ساده مریض همزمان کنکومیټنټ بل مرض لري کنه بل پلمونري مرض لري نو اوس ساين سیمپټمز درته ګډوډیږي چې دا اوس مثلا اوس موږ په یو بیس کې ونی سو په دې په بیس نه لکه لیټن خو ساين سیمپټم لري نه لیټن خو لري نه چې لیټن ولرل به خو اکټیو شولو موږ دغه ویلي چې لیټن ټوبرکلوسس از ریډیولوژیکلی کلینیکلی سایلنت اسی یو ځای کې پروت دی چرته پروت دی کدا مینینجز کې دی که انټسټاینل کې دی کای کې دی موږ ته به د ایمیونټي وجنه د دې د ټي سیل چې کوم ګیما ریز ریلیز کوي دا غي موږ ته معلومات کوي اذروایز وی ډونټ نو چې سیمپټم پیدا شو دیس از اکټیو چې سیمپټومټیک شو دیس از ناٹ لیټنټ نو به اکټیو شو به فول ټریټمنټ کې ناٹ ټریټمنټ از لیټنټ چې سیمپټومټیک شو یو هاو ټو ټریټ فولي نو بیا 6 منث بل څوک سوال لري په خدمت کې زیات کې یو څه د بازي کسان چې ډېر ګرفتار دي یعنی چې جان پیوسي کلینیکل او د تشخیص نه لري دا کنه دوا شروع کی ورته ډاکټر او دوی وایي چې ما راز علم سی وی نو دې یعنی مخلوق کاس وایي دې یعنی امکان لري چې دوی وایي ما کوي کار دې چانس نه نه ګوره ډاکټر صاحب د افغانستان کې د سیمه منطقه نشته ده زه چې څومره سوچ کوم داسې ولسوالي نشته چې مایکروسکوپي نه کیږي مایکروسکوپي خامخا کیږي دا خو ډېر عادي ټیسټ دی مایکروسکوپ غزني کې خپله بیا ولسوالي کې سره نظام نه لیدلی دي چې ډېر غلط یعنی مستربین سوي دي بیا وروسته چې کار پر راغلی چې شي سوي بیا سره تشخیص نه نو غلط به څنګه کې خو که چېرته دغسې مریض دی ولدو د دې سمیر پوزټیو کول پکار دي د یک نه دې راشي ښار ته راوله otherwise کنی we don't know this is active this is smear negative was da negative شوی positive شوی we don't know تاسو سره خو به کله نتیجه ته راغله بیا به ډاکټر وته لایسنس ورکي چې now you can participate in daily activity with other female member otherwise کدا resistant وي دا کېدای شي اته میاشتې پورې resistant وي او resistant تا د دې اف بي سمیر نه کړو دا ریزिस्ټنټ هغه سره ګرځي نو تا ته به ریزिस्ټنټ وي کیږي راز راي مې کیسه وسه نو نه پوهیږم داس نو ته ولې اف بي ولې کینا باز خلک دې ته یعنی ډیر شي اسمان بعد خلک پرې د فورمول شي دغه خلکو زی باندې مګرځيګا او دا د کور والا مسؤلیت ته چې سمیر پوزټیو مریضي خپل دین راځي سپوټم نه راواله خارته راوړه اسانه خبره ده ته مرزه به زه ورم مروري یا پلاري نو without sputum smear FB we cannot tell
سیمټم وایز چې دا مریض ښه شوی که نه دی ښه شوی د مثبت دی نه دی مثبت 1 مثبت دی 2 دی 3 دی we cannot say anything. استاد د اطرافو کې اکثر خبرې په په اطرافو کې به ماشومانو کې خصوصا ماشومانو کې استاد امپیریک هم بعض ماشومانو ته شروع کیږي ځکه وايي ماشومانو کې اعراض علایم سپیسیفیک نه دي. سو صحیح خبره دا نو ټي بي از ا ویری ویګ ډیزیز کنه هر څه کولای شي دلته خو افغانستان کې دغه د ډېر ناخوالي دي نو څه ورسره کې. استاد موږ یو بل څه تجربه کړې دلته اکثر بعضی مریضان چې موږ ډېر ته مشکوک سو جن ایکسپرت افغان جاپان کې نیگیټیو راځي مګر څو کیس راغلي فرانسه کې پوزټیو راځي. نو علت بیت شي اقل ته مشکل یو څه مشکل اوس ډاکټر صاحب چې دلته مشکلي کالته مشکلي اوس ماشين باندې په زور باندې پوزټیو کول نه شي ماشين باندې په زور باندې پوزټیو کول به ځکه نه یک دبل چارواله ورته کې جدا خبره ده خو نور مثبت نه کیږي خو منفي د هر ماشين د کوالټي کنټرول باندې ډیپند کوي چې هغه د ماشين کوالټي کنټرول ساتي کنه. مریض سپوټم دا څوک چې سپوټم تناسي آیا دا سپوټم انف دی کنه دی کنه د ار یو بس صرف لار راواله او ته چې بس منفي دی نو مینی شي دی ارلی مارنینګ سپوټم سمپل دی کنه دی کوالټي د سپوټم دی نه دی کنه صرف سیکریشن دی بل ماشين ریجنټ دی کوم دی هغه ایکسپایر دی خدي خنه دی مینی فیکټر ار دیر.